هڅه مو کړې چې د 2000 کال تر پای د نړۍ لس شتمن کرکټران تر وپیژنو. د استرالیا ملي لوبډلې پخوانی آل راونډر شین واټسن د نړۍ له مشهورو کرکټرانو څخه دی. نوموړي له نړیوال کرکټ څخه په 2014 کال کې تقاعد اعلان کړ، خو تر 2000 کاله پورې لا هم په تجارتي لیګونو کې لوبېده. هغه د استرالیا ملي لوبډلې د مارچ د تجارتي لیګونو له درک او تجارتي اعلاناتو له لارې پیسې ګټلې. د واټسن شتمني 30 میلیونه امریکایي ډالرو ته رسیږي. یوراج سنگھ د هند ملي لوبډلې پخوانی آل راونډر چې د هند لپاره په 2020 ورځ او 2015 ورځو نړیوالو جامونو کې ښکلې کارکردګي وکړه. په 2019 زیږدیز کال د ممبئی انډین سره د لوبېدو او یاد کال قهرمانۍ کپ ګټلو وروسته یې له نړیوال کرکټ سره مخه وکړه. د هغه شتمني 35 میلیونه ډالره ده. چک کیلس چې د خپل وخت نامتو لوبغاړی او د جنوبي افریقا لپاره خورا ښکلې لوبې کړي. کیلس د نړیوال کرکټ یوازینی لوبغاړی دی چې 10000 منډې او 250 وکټې یې اخیستي. هغه په 2014 زیږدیز کال یعنې له 2015 نړیوال جام نه یوازې یو کال د مخه د تقاعد په اعلان د کرکټ نړۍ حیرانه کړه. د کیلس شتمني هم 35 میلیونه امریکایي ډالرو ته رسیږي. وریندر سیواگ د خپل وخت د نړیوال کرکټ د بیټنګ 30 پیلیز لوبغاړی وریندر سیواگ په 2013 میلادي کال کې تقاعد اعلان کړ. له تقاعد وروسته نوموړي په IPL کې له کینګز 11 پنجاب سره د روزنې دنده شروع کړه او له هغه وروسته یې له سټار سپورټس تلویزیوني شبکې سره دنده پیل کړه. ویل کیږي چې د سیواگ شتمني 40 میلیونه ډالرو ته نږدې ده. شینوان د استرالیا ملي لوبډلې پخوانی لیګ سپنر چې په لوبغالي کې د جنجالي سیرې په نوم شهرت درلود، د نړۍ د کرکټ یو له ډیرو وکټ اخیستونکو لوبغاړو. هغه له نړیوال کرکټ اخوا په تجارتي لوبو کې هم ښځلېده. وان په خپلې کپتانۍ کې د راجستان رویلز لوبډلې لپاره د 2008 میلادي کال د IPL قهرماني هم ګټلې ده. د شینوان اوسنۍ شتمني 25 میلیونه ډالره ده. برینلارا د ویسټ انډیز لخوا د نړۍ کرکټ ته وړاندې شوی یو له خورا بهترینو بیټسمنانو شمیرل کېده. هغه د ټیسټ کرکټ په یوه لوبه کې د 400 منډو جوړولو ریکارډ لا هم له ځانه سره لري. لارا په 2009 میلادي کال کې تقاعد شوه او اوس له سټار سپورټ تلویزیوني شبکې سره همکاري کوي. د برینلارا شتمني 60 میلیونه امریکایي ډالرو ته رسیږي. ریکی پونټینګ د استرالیا لوبډلې پخوانی تر ټولو کامیاب لوبډل مشر په خپله لوبډل مشرۍ استرالیا ته دوه نړیوال جامونه ګټلي دي. پونټینګ په 2012 میلادي کال کې له نړیوال کرکټ څخه د تقاعد وروسته څه موده په تجارتي لوبګونو کې ولوبېد. هغه د استرالیا لخوا د لسیزې د غوره لوبډل مشر جایزه هم ګټلې ده. د هغه اوسنۍ شتمني 50 میلیونه ډالره ده. ویراټ کوهلی د هند کرکټ ملي لوبډلې اوسنی کپتان د اوسنی عصر یو تر ټولو بریالی بیټسمین دی. کوهلی په 2019 میلادي کال کې د نړیوال کرکټ تر ټولو ډېرې پیسې ګټونکي لوبغاړی. کوهلی د اوډي، اوبر او ګولګیټ سره د تجارتي اعلاناتو په برخه کې همکاري کوي. د ویراټ کوهلی شتمني 93 میلیونه امریکایي ډالره. مهندرا سنگ دونی په رنچی کې زیږیدلی د هند کرکټ ملي لوبډلې پخوانی تر ټولو کامیاب لوبډل مشر مهندرا سنگ دونی چې په خپله لوبډل مشرۍ هند ته د کرکټ نړیوال شورا 3 وړ ټرافۍ ګټلې دي. په 2014 میلادي کال یې د نړیوال ټیسټ کرکټ سره مخه وکړه، خو تر 2016 میلادي کال په محدودو اورونو لوبو کې د هندۍ لوبډلې کپتانۍ ته ادامه ورکړه. دونی لا هم په تجارتي لوبو کې لوبېږي. هغه په IPL کې د چنئی سپر کنگز لوبډلې لوبډل مشر دی. دونی د ریبک، TVS، کولګیټ او ځینې نورو نړیوالو کمپنیو لپاره تجارتي اعلانونه کوي. د دونی شتمني 112 میلیونه امریکایي ډالر اټکل شوې ده. سچن ټنډولکر د کرکټ نړۍ پخوانی افسانوي لوبغاړی سچن رامیش ټنډولکر د نړۍ د شتمنو کرکټ لوبغاړو په سر کې ځای لري.
هغه په خپل څه د پاسه شل کلن کرکټ کې شاوخوا 10,000 منډې کړي. سچن تندولکر د 115 میلیونه ډالرو شتمنۍ په لرلو د نړۍ تر ټولو شتمن کرکټ لوبغاړی ګڼل کیږي.